السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم ريبورت في إمداد الاجتماع زي ترادو. هذا كده كار ستارت ما شاء الله. هلا ده. من ده سورز ده. بنزمي. سورز ده. شيء تاريخ يا ولد نزم ده دي. على خير خدمته. الجرام تنورا كذا كذا تقول الجرام ده من خلق الله ده. کار سٹارٹ ہے موقع بیرو سرالو سلیٹ یہ بکی پیادہ مرالو بکر شوکو کار کے سوکو کے وٹو کار کے سوکو کے گٹی رٹ ہو لئی سوک سکے سوک سکے سوکال دکی بکی وٹی ہوئی ہی راڑا اینا بکر شنگڑ کی گی آہاں دا بکی گٹ گٹ وٹی ہو آلے کی گی واری ازم دا یخنیم دا لانچ کے بلا نون تو اور پڑھا ہے ہمارا سبا سلام علیکم رحمۃ اللہ برکات ہوا کا تو لے دے استعمال پہ انٹر کرا لیو تم عورت نے لگا رہا ہے رحمۃ اللہ ہمارا سبا سلام علیکم